د آریانا تازه خبرونه نن شپه د نسرین شیرزاد بشیر سره په قطر کې د طالبانو د دفتر د پرانیست په باب افغان دولت ته د امریکا د ورکړل شویو ضمانتونو په عملي کېدو د افغان حکومت ټینګار د طالبانو د دفتر له پرانیستې سره سم په افغانستان کې د جګړې د تداولو لپاره په پاکستان کې د زیاترو دیني مدرسو تړل او د پاکستان په بلوچستان ایالت کې د بهرنیو سیلانیانو وژنه بسم الله الرحمن الرحیم د آریانا تلویزیون قدر منو لیدونکو سلام نن یک شنبه د رمال مریض کال د غبرګولي دوهمه چې د 2013 کال د جون له 23 نیټې سره سمون خري تاسو څو کال ژوند په هیله پام کړی دی مهال بشپړو خبرونو ته د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي که امریکا په قطر کې د طالبانو د دفتر د پرانیستې په باب افغان دولت ته ورکړي کتبي ضمانتونه پوره کړي دوی به په قطر کې له طالب استازو سره خبرو ته حاضر شي د بهرنیو چارو وزارت مسؤلین ټینګار کوي که امریکا دا ضمانتونه پوره نه کړي دوی به په قطر کې د طالبانو له دفتر سره هیڅ ډول اړیکې ونه نیسي او د دغه دفتر د تړلو غوښتنه به وکړي په همدې وخت کې د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا له پاکستان څخه وغوښتل چې د سولې له پروسې سره د صادقانه همکاری لپاره باید خپلو زندانونو څخه طالب مشران خوشی کړي نور جزئیات د عزیز کریمی په ریپورت کې د بهرنیو چارو وزارت وایان جانان موسازی په کابل کې خبریالان ورته په قطر کې د طالبانو د دفتر پرانستې ته په اشاره وویل چې په افغانستان کې د سولې خبرې د افغان دولت له رهبرۍ پرته هیڅ مثبتې پایلې نه لري د هغه په باور هغه هیوادونه چې په افغانستان کې خپلو موخو ته د رسېدو لپاره د جګړې له لارې ناکام شوي اوس هڅه کوي چې د سولې پروسه د خپلو بدو هدفونو ښکار کړي موسازی ټینګار کوي تر هغې چې په قطر کې د طالبانو د دفتر د پرانستې په باب افغان دولت ته د امریکا کتبي ضمانتونه عملي نه شي دوی به په قطر کې له طالب استازو سره هیڅ ډول اړیکې ونه نیسي متاسفانه کله چې دا دفتر پرانستل شو د دې دفتر د پرانستل کېدو څرنګوالی د هغو ضمانتونو سره د هغو لیکل شویو ضمانتونو سره په تناقض کې و چې د افغانستان دولت ته ورکړل شوي وو ولې سره له دې د افغانستان دولت دې ته تیار ده چې که چېرته دغه دفتر بیرته د هغو شرایطو او ضمانتونو سره برابر شي چې هغه د افغانستان دولت ته په لیکل شوي توګه ورکړل شوي دي موږ به د طالبانو سره د دې دفتر د لارې خپل مستقیم تماسونه او مستقیمې خبرې اترې پیل په همدې وخت کې مشرانو جرګه هم وایي چې په کار ده په قطر کې له طالب چارواکو سره د افغان دولت د وسلوالو مخالفینو په نوم خبرې وشي نه د اسلامي امارت په نوم افسوس کوم په دا اسلام چې د اسلامي امارت په نوم یا د امیرالمومنین په نوم باندې د ټولو مسلمانانو نمایندګي کوي او د دوی په وړاندې د لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه صرف په یو احتجاج د افغانانو راکوزېږي او دوی بیا هم د حیث د مسلمان هلته زندګي کوي هغوی زموږ دفتر دوی خو دا بیرغ لیک کړی وو او د امارت په نوم باندې خپل بیرغ لیکه او په هغې باندې کلمه وه دا چې نن ته په قطر کې ناست یې فقط ډیپلوماتیک پلیټ غواړه د موټر اکاونټ نمبر غواړي چې د دنیا څخه نورې پیسې راټولې کړې راجمع یې کړې او جنتیلي د امریکې سره له راشي په قطر کې د طالبانو د دفتر له پرانستل کېدو سره سم افغان دولت له امریکا سره د امنیتي تړون پر سر روانې خبرې وځنډولې د بهرنیو چارو وزارت وایي چې له امریکا سره د امنیتي تړون پر سر خبرې به تر هغه وخته وځنډول شي چې افغان ولسمشر د بیا پیلولو سپارښتنه نوې کړې د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان د سولې په بهیر کې د پاکستان رول ډېر مهم بولي او زیاتوي که پاکستان له دغه بهیر ملاتړ کوي نو په کار ده چې له خپلو زندانونو څخه طالب مشران خوشی کړي بارهایی ای رهبران طالبان در پاکستان فرصتی مهیا خواهد شد تا اونها یا ترجیحاً در داخل افغانستان با شورای عالی صلح مذاکره بکنن و تماس بگیرن و یا هم از طریق دفتر مذاکرات در دوحه په دې ورځ توې کې په پاکستان کې د وسلوالو برید په ترڅ کې د یو افغان ډیپلومات د ټپي کېدو له پیښې وروسته افغانستان له پاکستانه غوښتي چې د افغان ډیپلوماتانو امنیت خوندي کړي
د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری په قطر کې د سوریې په تړاو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډې پر مهال وویل که چیرې طالبانو د سولې په تړاو غوښتنې ونه مني د قطر دوحه کې باید د دوی دفتر وتړل شي. دا په داسې حال کې ده چې په قطر کې د طالبانو له دفتره د افغانستان د اسلامي امارات د لوحې او بیرغ له ښکته کېدو وروسته د سولې د خبرو د ټاکنې کېدو په باب یو ځل بیا رپورټونه خپاره شول. په قطر کې یو طالب چارواکي ویلي چې دوی د قطر په موافقت په خپل دفتر د اسلامي امارات لوحه ټینګه کړې وه او بیرغ یې اوچت کړی و. داسې ښکاري چې په قطر کې د طالبانو د دفتر له پرانیستې وروسته د افغان حکومت راپارېدلې غوسه یې یو څه سړه کړې. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری خبرداری ورکړې چې که طالبان د سولې لپاره صادقانه خبرو ته حاضر نشي د دوی دفتر به وتړي. مونږ وګورو چې د طالبانو د سولې خبرې خپل اصلي مسیر ته برابرولی شو که نه. په دې لار کې هېڅ شی هم په اسانۍ نشي ترلاسه کېدی. ډېره سخته لاره مو په مخ کې ده. هغه ټینګار کړی که لنډ وخت کې طالبان د خبرو پرمختګ ته حاضر نشي نو په کار ده چې د هغوی د دفتر د تړلو په باب فکر وشي. موږ په تمه یو چې وګورو طالبان د سختو هڅو په ترڅ کې رامنځته شوي پرمختګ ته څنګه ځواب ورکوي. موږ خپل ښه نیت ښودلی خو په خواشنۍ سره په لومړیو کې پر هوکړه شویو مسایلو عمل ونه شو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د دغو څرګندونو وروسته په قطر کې یو طالب چارواکي له اسوشیتد پریس خبري آژانس سره په خبرو کې پر خپل دفتر د بیرغ د نیمه ځوړند پر حالت هم موافقه ښودلې ده. په تیرو دولسو کلونو کې د سولې لپاره د پیل شویو هڅو په ترڅ کې د سیاسي دفتر پرانستنه یو ښه پرمختګ دی. که څوک په افغانستان کې واقعي سوله غواړي نو پکار ده چې له دغه حرکت ملاتړ وکړي. دا لومړۍ ورځ ده. باید ډېرې لوړې تمې ونه لرو خو باید ناهیلي هم نشو. له بلې خوا سپینې ماڼۍ ټینګار کړی چې په افغانستان کې د سولې په تړاو هر ډول خبرې باید د افغانانو په منځ کې وشي. As I understand it, they're still working through the details of. موږ د هغو خبرو ملاتړ کوو چې د افغانانو په منځ کې وي. د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ خبرې ځینې نور داسې مسایل دي چې موږ یې تمه لرو له طالبانو سره مخامخ مطرح کړو، لکه زموږ د سرتیری خوشې کول. بل خو د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی جیمز ډوبنز په دوحه کې دی او په دې انتظار دی چې آیا طالبان څه ډول غبرګون ښیي. شاید نوموړی راتلونکو ورځو کې له طالبانو سره وګوري. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت مسؤلین وایي چې طالبانو ته د افغان دولت د شرطونو له منلو پرته بله لاره نه ده پاتې. د کورنیو چارو وزارت ویان زیاتوي چې په قطر کې د طالبانو له دفتره د افغانستان د اسلامي امارات د بیرغ راښکته کېدل د دې ښکارندوی کوي چې افغانان د امارات د بیا راتللو سره مخالفت لري. له بلې خوا اروپایي ټولنه د افغان پولیسو له لس کلن پلان څخه ملاتړ څرګند کړی او د کورنیو چارو وزارت مسؤلین د افغانستان له پولیسو سره د نړیوالې ټولنې د همکاریو زیاتوالي ته هیله مند دي. که څه هم د قطر په مرکز دوحه کې د طالبانو بیرغ ښکته کړل شوی خو اوس هم د دې دفتر د پرانستې پر وړاندې غبرګونونه پای ته نه دي رسېدلي. په کابل کې هم د اسلامي امارت د بیرغ پورته کېدو او ښکته کېدو ته له بېلابېلو اړخونو کتل کېږي. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي چې د خلکو له غبرګونونو ښکاري چې افغانان نه غواړي چې د طالبانو اسلامي امارت بیا واکمن شي. تور ورځو رئیسی تاسو وینئ چې په هر ځای کې خلک خپل هغه نفرت او انزجار د طالبانو برابر ته شي، یعنی ټول متحد سلو یو وار بیا چې هیڅوک طالب نه مني، د طالبانو امارات هیڅوک نه مني. او زموږ صلح نسی کیدای چې دومره لوی او قرباني ورکي او بیا د امارات دلته جوړ سي. د امارات پر خلاف دولس کاله مخته هم خلک پاڅون کړی و. هغه څه چې حکومت او د سولې عالي شورا پرې سخته غوسه ښودلې دا دی چې طالبانو په قطر کې د دفتر له پرانستو سره جوخت د جنګ پر دوام ټینګار وکړ. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي چې په افغانستان کې سولې ته د رسېدو لپاره طالبانو ته وړاندیز کوي چې د افغان دولت شرایطو ته غاړه کېږدي. نو زه فکر کوم چې موږ قوي یاستو، موږ اکثریت یاستو او طالبانو دپاره بل لاره چاره نشته. دوی باید په دې باندې باید پوه شي چې نشي کولی جنګ ته ادامه ورکړي. فقط یو لار است چې رادسی او شرایط دی ومني. د کورنیو چارو وزارت په دې اند چې له افغان پولیسو څخه د هر ورځې په تیریدو د نړیواله ټولنې ملاتړ زیاتیږي. دا وزارت زیاتوي چې په دې ورستیو کې اروپایي ټولنې د افغان پولیسو له لس کلن پلان څخه خپل ملاتړ اعلان کړی دی. ټول مسایل په نظر کې نیول سوي دي. موږ هیڅ اندېښنه نه لرو. نړیوال اوس حاضر دي چې لسو کلونو پورې زموږ نه حمایت وکړي او دا ډېر یو لوی کار دی. همدارنګ د کورنیو چارو د وزارت ویاند وایي چې په خالد بن ولید عملیاتو کې وسلوال طالبان له ماتې سره مخ شوی او افغان امنیتي ځواکونو په روان کال کې په وسلوالو طالبانو خپل بریدونه زیات کړي دي.
د خبرونو دوام. د افغانستان د پاوز لوی درستیز وایي په پاکستان کې زیاتې دیني مدرسې رخصت شوي او زده کوونکي افغانستان ته د جګړو په مخه لیږل شوي. شیر محمد کریمی وایي د دې کار مخه دا ده څو له دې حالت څخه پر استفادې طالبان د قطر په مذاکراتو کې زیات امتیازونه ترلاسه کړي. نوموړي د هیواد په ناامنو سیمو کې ډیر ژر د عقاب په نوم د پوځي عملیاتو خبر ورکړ. نور حال د رحمت الله زیارمل په دې رپورټ کې. د کونړ، ننګرهار، لغمان، نورستان، کاپیسا، پروان او پنشیر ولایتي او امنیتي مسؤلینو د یک شنبې په ورځ د 201 سیلاب کلوردو په انګړ کې په دې ولایتونو کې د امنیتي وضعیت د ښه والي پر لارو چارو یوه غونډه جوړه کړې وه. غونډې ته د خبرو پر مهال د افغان پوځ لوی درستیز شیر محمد کریمی وویل په پاکستان کې زیاتې دیني مدرسې رخصت شوي او زده کوونکي د افغانستان د جګړې د تودولو لپاره دغه هیواد ته لیږل شوي دي. نوموړي وویل د ځینو ګاونډیو هیوادونو په مرسته وسلوالو مخالفینو په ټول توان سره جګړې ته زور ورکړی څو په قطر کې په کیدونکو مذاکراتو کې زیات امتیازونه ترلاسه کړي. دی وایي وسلوال نور د مخامخ جګړې توان نه لري او یوازې چاودنیا او ځانمرګي بریدونه کوي. په ټولو سیمو کې دا ثابته خبره ده چې دښمن فعالیت زیات شوی دی. مدرسې ټولې تړل شوې دي په ګاونډي هیواد کې او دښمن هڅه کوي چې یو دستاور ولري، بخصوص په چوکاټ د هغه سیاسي حوادثو کې چې تاسې د هغې شاهد یاستئ. قطر کې، دوحه کې کوم پلانونه چې په مخکې روان دي د هغې د بری او د هغې په چوکاټ کې البته مخالفین کوشش کوي چې یو دستاور دننه په افغانستان کې ولري. اغلی کریمی وویل ډیر ژر به د هیواد په کچه په ناامنه سیمو کې د وسلوالو د ځپلو په موخه د عقاب په نوم عملیات پیل شي. د وویل د ننګرهار د سپین غره په لمنو کې هم د پراخو عملیاتو پلان لري. د امنیتي ځواکونو مورال ته په اشارې سره وویل دغه ځواکونه چمتو دي چې د هیواد ساتنه او پالنه وکړي. 1302 کال لپاره موږ د عقاب په نامه عملیات قبلا پلان کړي چې د اوړي په شروع سره، یعنی د اول د سرطان نه دغه عملیات پیل کیږي. په ژمي کې او په پسرلي کې مو کوم عملیات چې اجرا کړي دي مطابق د پلان هغه عملیات ختم شول. بلخوا د 201 سیلاب کلوردو مسؤلین وایي په وروستیو دریو میاشتو کې د ننګرهار، لغمان، نورستان، پروان، کاپیسا او پنچیر ولایتونو په اړوندو کې د وسلوالو پر خلاف 90 چانیز عملیات شوي چې پکې څه باندې 70 وسلوالو ته مرګ ژوبله اوښتی ده. وسلوالو طالبانو تر اوسه د چارواکو د دغو څرګندونو په اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. په زابل کې یو شمېر ځوانان د دې ولایت د اطلاعات او فرهنګ د ریاست چارې ټاکنی بولي او له اړونده مرکزي چارواکو غواړي چې په کارپو او وړ کس د اطلاعات او فرهنګ د رئیس په توګه وټاکي. دوی وایي د زابل لرغوني آثار له پامه غورځېدلي او پکار ده چې جګپړي چارواکي په دې اړه لازم اقدامات وکړي. د زابل د اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلین د دوی شکایتونه پر ځای بولي خو وایي ستونزو ته ځکه رسیدګي نشي کولی چې ورته ځانګړې شوې امکانات ډېر کم دي. بشیر احمد فیضان لنورو جزئیات سره. د دې ولایت ډیری ځوانان شکایت کوي او زیاتوي چې په دې ولایت کې د اطلاعات او فرهنګ ریاست غیر فعال دی او ځوانان پر ډلو ویشي. تر څو د دوی په وینا دغه ریاست خپلې ګټې پټې وساتي او ځوانان ځینې محروم پاتې سي. یا ځوانان زیاتوي چې د اطلاعات او فرهنګ ریاست په دې ولایت کې هیڅ خوځښ نه دی کړی. د ځوانانو په وینا د سیمې تاریخي ابیتات د له منځه تلو په حال کې دي او نوموړی ریاست ته دې پر ځای چې خپلو مسؤلیتونو ته متوجه سي ځوانان تخریبوي. دغه ځوانان چې د شکایت په ډول تر ازادو رسنیو غږ رسوي د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت څخه غواړي چې د یو مسلکي کس په ګمارلو کې له دې ولایت سره مرسته وکړي. زابل کې تر اوسه ځوانانو ته هیڅ خدمت هم نه ده سوی، لکه څنګه چې زموږ اطلاعات و کلتور په زابل کې د خدمت پر ځای ځوانان کې بې اتفاقي اچولې دي او هیڅ خدمت یې په هیڅ عرصه کې هم نه ده کړی. فعلا د شهر صفا آثار تاریخي موجود سکرو په خرابي ست، اگر تا دولت دوی توجه نه کنه فکر میکنم موازمه میره. د اطلاعات او فرهنګ رئیس موکم افغان د ځوانانو ستونزې منی خو زیاتوي چې خپل وزارت ورسره هیڅ مرسته نه ده کړې. نوموړی وایي امکانات یې کم دي او د ځوانانو په ستونزو او د تاریخي آثارو په ساتلو کې پاتې راغلی. نوموړی زیاتوي چې وزارت ورسره مرسته وکړي نو د ټولو ځوانانو او تاریخي آثارو ساتلو ته به پاملرنه وکړي.
بله په رښتیا سره هم د ځوانانو شکایت ډېر پر ځای ده. له بده مرغه په تېرو دولسو کلونو کښې په زابل کښې موږ د دې بېلګه نه لرو چې ځوانانو لپاره دي یا د اطلاعات او فرهنګ وزارت وي هم د ولایت مقام او یا هم غیر دولتي موسساتو کوم کار کړی وي، خو متاسفانه د امکاناتو د نشتوالي له امله او د اړوند ادارو د نامکارۍ له امله د دوی ستونزه تر اوسه لا پر ځای پاتې ده. د یادونې وړ ده چې په زابل کښې بېلابېل تاریخي ځایونه او آثار شته چې دا مهال د له منځه تلو په حال کښې دي. د سیمې یو شمېر کسان ویره لري او وایي که دغه آثارو ته پوره پاملرنه ونه سي نو په لنډ آنچه را دیدید یک اعلان تجارتی بود. دهم اقتصادی خبرونه. برهنا شرکت وی افغانستان هر کال نور هیوادونو ته د برهنا د مصرف اولو په دلیل 200 میلیون ډالر ورکوي. د دې ادارې په وینا تیر کال یې عواید 14 میلیارد افغانیو ته رسېدلی دی. د برهنا شرکت مسؤلین همداراز د کابل د قره باغ په ولسوالۍ کې څلور برهنایي پورټونه چې د ولایتي بیارغونې ډلې لخوا جوړ شوي پرانیستل. برېښنا شرکت وایي له دوو میاشتو په کمې موده کې به 15,000 نورې کورنۍ په کابل کې له برېښنا برخمنې شي. د دې شرکت مسؤلین وایي ټولو هڅو ته په پام سره وارداتي برېښنا په هغې اندازه نه ده چې ټول کابل رڼا کړي. 100 میلیون سالانه میخریم برق، ایره تادیه میکنیم، مامورین خود ماش میدیم، استهلاکات است، ترمیمات است، حفظ مراقبت است. زیاد پیسه است. اگر ما هدف تعیین کرده بودیم 11 میلیارد، ما عاید کردیم 14 میلیارد. بلخوا د کابل مرستیال ولی وایي له برېښنا شرکت غواړي چې د کابل ښاریانو د ژوند د ښهوالي او له دولت سره د خلکو د واټن د ختمولو لپاره هغو سیمو ته پاملرنه وکړي چې تر اوسه برېښنا نه لري. د حکومتدارۍ یعنی محلي حکومتدارۍ په کچه چې کوم هدف لوړ هدف یا موخه ده منګه ده چې دغه د واټن کمول د دولت او د ولس تر منځه پورې ده، دغه خپلې موخې ته منګه لاس په لاس ټول دولتي چارواکي ورسېږو. برېښنا شرکت د کابل د قره باغ په ولسوالۍ کې 15 برېښنا کوټونه چې د بیارغونې د ولایتي ډلې په مالي مرسته جوړ شوی و پرانیستل. پر دغو برېښنا کوټونو 15,000,000 ډالره لګښت شوی چې 2530 کیلو واټه برېښنا د لیک توان لري. د دې برېښنا کوټونو په پرانیستل کېدو سره به نږدې 4,000 کورنۍ له برېښنا برخمنې شي. د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي ژر به د دارلمان پل سوخته سړک د جوړولو چارې پیل شي. د دوی په وینا د دې پروژې مالي لګښت ترکیه ورکوي. بلخوا د جاپان او د ملګرو ملتونو د یو این هبیتات ادارې ترمنځ یو هوکړه لیک لاسلیک شو چې له مخې به یې یو این هبیتات د کابل ښار په څلورو ناحیو کې فرعي کوڅې او ویالې جوړوي. نورحال د زرپاڼې حسینۍ په ریپورټ کې. کابل ښاروالۍ وایي د دارلامان پل سوخته سړک پروژه داوطلبۍ ته وړاندې شوې او که هر شرکت وګټله یوه اونۍ وروسته به پرې کار پیلوي. دی وایي دا پروژه د ترکیې په مالي لګښت بشپړېږي، خو دی یې د پیسو د اندازې په اړه څه ونه ویل. زمانی که کار سرک پل سوخته دارلمان شروع شد و اطمینان همگی حاصل شد که ما این کار انجام میدیم و انشالله در 300 روز کاری بعد از تعیین کمپانی برنده 300 روز کاری تعیین شده که سرک مکمل تکمیل شود. با شروع شدن این کار ما سرک فرعی دیگر در نظر داریم که شروع بود. خاغلی نواندیش د خار پشپگمی وامی یا ولسمی او ولسم و ناحیو که ده فرعی کوچو او ویالیو ده جوړولو خبر ورکرد. د وویل د جاپان د جایکا مؤسسی د 3.6 میلیونو ډالرو په ارزښت د دې پروژې چارې به د ملګرو ملتونو د یو این هبیتات اداره بشپړوي. کابل ښاروالو ویل د سیمې اوسیدونکي هم د دې پروژې 42% لګښت په غاړه لري او په دوو کلونو کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. امروز ما پروگرام همبستگی کابل در نواحی 6، 7، 11 و 17 شروع میکنیم و به این خاطر با یوین هبیتات ما یک پروتوکولی را امضا میکنیم که مدیریت این پروژه را اینا به عهده خواهد گرفتن. مدت این پروژه 24 ماه است که باید در طی 24 ماه تطبیق شود. د کابل ښاروالۍ د مسؤلینو په وینا د ښار په بېلابېلو ناحیو کې د فرعي لارو او ویالو د جوړولو کار تیر کال پیل شوی او تر اوسه د 3.5 کیلومترو په اوږدوالي کوڅې جوړې شوې دي. امریکایي پانګوال غواړي په بلخ کې له افغان پانګوالو سره د کرنې، کانونو، د استخراج او صنایعو په برخه کې ګډه پانګونه وکړي. د همدې هدف لپاره یو شمېر امریکایي پانګوال مزار شریف ته تللي ترڅو هلته له نږدې وګوري چې د پانګونې لپاره څه ډول اسانتیاوې موجودې دي.
یو شمیر امریکایی سوداګر او پانګوال له کابل بلخ ولایت ته تللی تر څو هلته د پانګونې زمینې وڅېړي. دوی په مزار شریف کې له افغان پانګوالو سره په خبرو کې وویل چې دوی تیار دي د کرنې، ساختماني چارو او د کانونو د سپړلو په برخه کې پانګونه وکړي. با کمک وزارت دفاع امریکا که امروز ما شاهدش بودیم آمده بودن به ولایت بلخ و به خاطر سرمایه‌گذاری مشترک با تجار ولایت بلخ در بخش‌های معدن، زراعت و صنایع خواستم که از امکانات و فرصت‌های تجارتی که در فضل خدا مهیا هستن ما برشان پرزنتیشن داشتیم و علاقه داشتیم که در این بخش‌ها سرمایه‌گذاری کنند. په بلخ کې سوداګر او افغاني پانګوال وایي که له دوی سره بهرني پانګوال په ګډه پانګونه وکړي نو د تولیداتو کچه په لوړه او په اقتصادي وده به هم مثبت اغیزه وکړي. تاجرا خواسته باشند تاجرای با امکانات با ما همکاری بکنن، یعنی با ما پارتنر شوند، با تاجرای افغان مشترکن کار بکنن، چون تجارب کار اونا نسبت به ما دارن و امکانات ما هم داریم. فکر میکنم که به تمام مردم افغانستان یعنی کار پیدا میشه، مصروفیت پیدا میشه و شاید در او وقت این مسائل بهمی هم جلوگیری 100% شود. در دمخ که امریکایی پانگوالو په شمالی ولایتونه او په ځانګړي توګه په بلخ کې د پانګونی په هدف له افغان چارواکو سره تفاهم لیک هم لاسلیک کړی و. اوس هم د افغانۍ ارزښت بهرنیو اسعارو پر وړاندې یو امریکایی ډالر شپږ پنځوس افغانۍ شل پوله یورو درې اویا افغانۍ اتیا پوله انګلیسي پاوند پنځه اتیا افغانۍ دېرش پوله د امارات یو درهم پنځلس افغانۍ لس پوله زر ایراني تومنه اتلس افغانۍ شپېته پوله زر پاکستاني کلدارې پنځه سوه نهه پنځوس افغانۍ سبت په کابل کې آسمان شین د تودوخې لوړه درجه پنځه دېرش ټیټې ولس هرات آسمان شین د تودوخې لوړه درجه اووه دېرش ټیټې یوویشت مزار شریف آسمان شین د تودوخې لوړه درجه نهه دېرش ټیټې درویشت جلال آباد آسمان شین د تودوخې لوړه درجه درې څلوېښت ټیټې اووه ویشت او قندهار آسمان شین د تودوخې لوړه درجه دوه څلوېښت ټیټې دوه ویشت ډېر قدرمنو لیدونکو ته تر دې مهاله خبرې سرویس تر بیا مو ارمل خوشحاله اوسئ